باندې د داسې ونو کو ټاک دی ونو کو نو ته دې څه لپاره دغه دغه 45 ملک هیوادونه دي د افغانانو د ذبح کولو لپاره دلته راوستلي وو. دا 45 شین سترګي امریکایان ملکونه دلته پراته وو، سور ور دي په دې خاوره بل کړی وو. عجب منطق وای، عجب دې تاسې سوال او جواب د مکتا سره څه منطق وای؟ دغه ستا منطق ده، ولې دې دا ونه کړل، ولې دې هغه ونه کړل؟ ما ټوله خاوره درته وساتله، دا خاوره دې ټوله اشغال کړې وه، خو داسې ووایه چې زنده باد دي وي چې دا خاوره دې له اشغال نه خلاصه کړه. ته په دې سترګې پټوې او زه هلته سیمې خاردار راتاو سوی ده، هغه تا ور باندې راتاو کړی، تا ور سره منلی. ډېره مننه مبارز صاحب محترم، مایک دې خلاص کړهراب صاحب مهرباني د مبارز صاحب نه بخښنه. السلام علیکم. دای ما کې راغی خو اواز یې خراب و. وسم اواز خراب، وسم اواز کې څه مشکل ده؟ صبر، ته دای اواز دې خراب ده محترم، اواز دې خراب ده، تا غږ نه معلوم نه مطلبېږي. تراب صاحب، مبارز صاحب ته مهرباني وکړه. مبارز صاحب مشکل مبارز صاحب متاسفانه آواز دې خراب ده. دغه نومان ورور ته په وخت ورکړو. نومان وروره مهرباني. نومان صاحب مهرباني وکړه. نومان صاحب غږ دې نه لرو. نومان صاحب محترم، مایک دې خلاص کړه، غږ مولا مهرباني وکړه. مایک خلاص دی، غږ مون نه لري. احمد منصور ورور ته مهرباني وکړه، خبرې دې وکړي که دې ونه کړې. احمد منصور مهرباني وکړه. سلامونه او احترامات مو منه. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکات، مهرباني. د موضوع په اړه به زه دا ووایم چې دا شل کاله وشو چې موږ دې مزدورانو ته لګیا یاستو چې راځئ نور له دې کفارو نه راجلا سئ، د خپل ولس ومنئ. او دا شل کاله علما لیکوالان په همدې باندې لګیا دي، خو دوی هماغه د کفارو تبلیغات څه دي چې طالبان د پاکستان خلک دي، یا طالبان په پاکستان کې اوسي، یا دا ډول نور تبلیغات دي چې دوی ته کېږي، دوی ته ور پیچکاری کړي دي. دوی د هماغو تبلیغاتو نه په زیاته پیمانه متاثره دي. او بل دوی دا وایي چې تاسو ولې له پنجاب سره جنګېدئ؟ ګورئ، رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو وخت کې په دوو مقاومتو کې نه ده جنګېدلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم لومړی چې د خپل هیواد د خپلې خاورې د ازادېدو هلته د شرکیاتو د ورکېدو لپاره جنګېدلی. رسول الله صلی الله علیه وسلم بدر ته ځي، خو هلته مسنګ یو سره بنو قریظه، بنو قینقا، دغه یهودان پراته، خو دوی بیا هم د خپل هیواد د ازادېدو لپاره لومړی دا کار کوي. او بل داسې دوی وایي چې د پنجابیانو سره به تاسو جنګېدلي وي، دغه امریکایان تاسو د څه لپاره راوستلي ول؟ دا شل کاله دلته که د امریکایانو د افغانانو د وژلو لپاره راوستلي وو، خو بیا خو موږ خپل مسؤلیت ادا کړی دی، له خپل افغانانو، له خپل هیواد، له خپل اسلامي دین او له خپل کلتور څخه مو دفاع کړې. او که دغه امریکایان مو د دې لپاره راوستلي وو چې دلته موږ له ګاونډۍ وساتي، بیا ولې موږ له ګاونډۍ ونه ساتلو چې د تورخم دروازه مې ورخرڅه کړله، د کندهار لس کلي مې ورخرڅ کړل، همدا ډول ډېرې معاملې تاسو ورسره وکړې، نو بیا دغه غلامي په موږ ولې راچوئ؟ دغه غلامي خو تاسو د پنجاب هم کړې او د امریکا هم کړې ده. همدغه غني سي عمران خان کابل ته راغلی، ورته ویلي وو چې زه به د موقت حکومت مشر زیمه، او دا خبره تاسو له امریکایانو سره وکړئ. نو دا غلامي تاسو کړې، هم د پنجاب کړې، هم د امریکا کړې، او دا غلامي تاسو نن په موږ راچوئ. مننه، جزاک الله له وخت راکولو څخه. ډېره مننه وکړه. بس بالکل، دا
وزا معلوم نه دا که دوی غلامان نه وای د کابل ته کابل د پاکستان په بیرغ باندې دوی ولړ دا د هغه کلی نه د سنمې د دا دوه کلی د دوی په پنجاب باندې خرڅول شي خا دا دوی دوه پنځوس هیوادو قوت له دوی سره نو اوس هم وایي چې تاسو بعد د پاکستان مقابله کړې وه تا په ما باندې دوه پنځوس هیوادو اشغال دم کړی وو بیا هم د هغه تر څنګه ولاړ پنجاب سره معاملې هم تا کولې اتلس کاله لګیا چې ما په سر باندې ته د پنجاب سره معامله که هم تا ونه شو کړلی اوس ما ته وایي چې ته ولې د پنجاب هغه نه کوې پنجاب مخنیوی نه کوې نو پنجاب سره معاملې ته کوې امریکا اشغال ته ما ته خپله خبره کې حکیمه کوو اوس هم وایي چې ته ولې د پنجاب سره درېږې بس ډېره مننه ده بل ورور ته به وخت ورکړي مننه ما ته وخت راکړي زه رحمان ورور زما مهرباني دا بدایا ورور کته به څه نظر لري یا پښتانه لري مهرباني وکړه ورته سي پښتانه داسې خبره وکړه سي هغه یو څه په دې برابر اي سي سړی بحث ور باندې رحمان ورور ګور زما خبره زه غواړم بس تاسو سره بانک احمدي صاحب پرې د سټي پښتانه اونکی مهرباني علم ساس را باس وکم خدای نه خواسته کم توهین نکوم زه څه خپل نظر مې ته توهین نسته قبلای صاحب مخ چاته توهین نکو نو ولی به څوک راته کوي بیا کوي کوي هغه نو دی خپل کار د مهرباني تاسو باید ګوره لکه دغه ورور څه خبرې وکړه تر اخره مو واوریدلې دغه سس ما خبرې تر اخره واوري تاسو کوم انتقاد ما په خبرو ترلودو هغه کې تاسو خپل جزئیات ورکړي خدای نه خواسته که ما تاسو ته توهین وکړي یا مې تاسو ته یو بده خبره وکړه لاغه تاسو ویلی سي په ما انتقاد ډایرکټ وکړي سم ده زبلای صاحب لیکچر بنه ورکوي سم خبره وکوي ته خو د فزای ښه نه پوسبلې څه خدای ز ته اوس په کم ځای کې ناست یې خدای غبیا سړی طبیعت جوړ دا خبره ما کاوه زبلای صاحب څه چیرته ناست یې زه چیرته ناست یم ته راسه موضوع ته په موضوع وغږیږه زه موضوع ته راځم زه رحمان وروره زه ستاسو سره خبرې کوم ته د لایف دغه ستاسو سټوډیو ستاسو د کنټرول دار څه کوي ته ګوره د ما موضوع ته غاده ته بلای صاحب ګوره د ما موضوع ته غاده چې لا کافر سره ملګرتیا کول دی وي قوانين په ځان منل دا د الله جل جلاله او د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سره د جنگ اعلان کافر سره ملګرتیا او قوانين اوس ما ته وخت راکړي اوس ما ته وخت راکړي ما سوال ته دی ګوره زما سوال دغه دی سیستا په کور باندې اوس یو ورور دی راسیستا سکه ورور دی او د تجاوز په حالاتو کې وی یاستانه د کور یوې صد دیوال دی نس خپل دیوال په کې تیروي حیات ته باندې دغه فرض ګرځي که نه ګرځي چې ته دغه دفاع وکې او هغه دغه تجاوز مخنیوي وکې آیا د پنجاب او د امریکا څه فرق دی کاغه سیم خردار امریکا تیر کی او کاغه پاکستان تیر کی کاغه مسلمان می کاغه کافر می پتا دا فرض د ستخپل دفاع وکي آیا طالبانو په کم ځای کې په کم ولایت کې ما تاسو مشت ثبوت خدل سي ستغل تر طالبانو د افغانستان د خپل مور خاور دفاع وکړل د پنجاب سیمانه تر په اٹک ور واړول وسته واغونی سزا در توخایم ګوره د طالبانو په هلمند کې هغه ولسوالي نوم کاوه چې مالا یاده ونه وته هغه سیمه چې د طالبانو په لاس کې و هغه ته وسم سیمه خاردار نسته که ورغلی پیدا دی کړو بالکل راسه چې د لایف نزولار سم لایف به نه کوم کوم ځای د طالبانو په لاس کې وو او چې دلته جنگ روان ده او تخپل زابلای صاحب خپل ځان ته غوته نه نیسي چې ما دلته د کافر ملګرتیا وکړه طالب مې دلته ختم کو یا مې لمنځه یې وړ یا مې په شهادت ورساو یا مې مصروف کو په جنگ باندې نو ته بیا وایې چې دا ګیله ولې لمغ نه کوي خدا خو تا د حکومت ور سره امضا کو نو که ما چې وخت راسي نظام میراثي ما خو نه ده منلی ته په ما دومره حق لرې که ما ویلي وای چې زه منم یو افغان په حیث یا طالب ویلي وای چې زه منم بیا صحیح وه طالب همیشه وایي چې دا نه منم چې وار مې برابر شي هر وخت یوال ویش خاوره مې څنګه نه پېږم سامه ده په دا کوم مسائل را وریږي د لاس کار د پاکستاني په پوسټو ور وښته پیسې د افغان تاسو هم د افغانان وایسته تاسو هم دغه خاورې بچان وایسته تاسو مې پښتنې مور زیګه ولې استه او تاسو کوم د بلای صاحب د بلای صاحب ګوره خو زه درته وایم وسته ما ته وایې چې دا د کړي دغه نه دی کړي وس دلته مال بستا امریکا سره لناټو سره ز په جنگ لګیا و ما او ته ولې سره ملګری ویل ما دغه ګیله کوي چې ولې پاکستان ته پاغه به تانی ولې و چې بده در ته اما تاسو د خپل افغان په پوسټه باندې راکټ ورمشتای سو دا
داغه پنجابی په پوسټه د میو راکټ نو سور وشتای دوه په افغان وشته یو خو به د پنجابی وشته درته وایم ګور زبل الله صاحب خو دا مشکل د سیما ته خبرې سرته نه سره رسیدي ته خبر نه یې زه درته وایم چې د هلمند په یو لسوالی کې اغل ته چې طالبان پوره واک لري اغه سیمه چې سرحد لري پاکستان ته سیمه خاردار نهسته چې چیرته د تا د غلام دولت عسکر پراته دي چې تا تش په نوم ملي اردو یا سرحدي عسکر پراته دي اغل ته سیمه خاردار تیر سوی ده اوس د ما موضوع د تا له سیمه خاردار سره څه تړاو لري د ما موضوع دغه ده چې نور له کفارو د ملګرتیا او له دوستۍ نه لاس واخلئ ما درته د قرآن آیات ویلی که په هغه کې ته څه دلیل لرې خو راته دلیل راسره ووایه چې یا اصغره تا دا غلط ووي زه دغه دلیل لرم یا دا داسې ده یا دغسې ده خو په دغه راسره وغږېږه هغه خو یې اوس تیر کړی ده چې کله د ما نظام راسي انشاءالله اسلامي نظام راسي بیا به په هغه دواړه فیصله کوو بیا به معلوم سي چې چا دا خاورې ته نه دفاع کړې او چا نه ده کړې نو چې تا ما ته 15 ملکه کفري هېوادونه راوستي دي زابلای صاحب اخیر خو سره پښتانه یو افغانان یو څه فکر وکړه داسې نه چې ته یو داسې انتقاد کوې ما ته وایې چې دا وطن کې خو تم په دې وطن کې پیدا سوی وطن ته مور وایې نو ولې دې دومره خلک ورته راوستل ولې دې زه زندان ته واچولم ولې دې ما هر څه را تباه او برباد کړل د څه په خاطر ولې دې دومره کفار دلته راوستي وو که دې دا نه وای راوستي دغه پاکستان په افغانستان کې د طالبانو په وخت کې ولې نه سوی تېرولی د طالبانو نه مخکې په افغانستان کې قسم قسم حکومتونه او ګډوډي وه دا پاکستان ولې نه سوی تېرولی په نورو حکومتونو کې چې ښه جنګ روان و ولې نه سوی تېرولی خو مه کوئ دغسې دا کارونه هم تاسې وکړل اوس یې موږ ته راچوئ په موږ باندې دا هېڅ نه کېږي دا منطق نه مني دا خبره چې دا تې کوې دا تاسې امضا وکړه تاسې په لاس ورکړو تاسې ورباندې خرڅ کړو هر څه تاسې وکړل ډېره مننه بل ورور ته به وخت ورکړو مباري صاحب نو مهرباني وکړه غږ دې خراب ده مباري صاحب هغه خو دې ستا خو قط قط کېږي دغه غږ دې سم نه ده نو څه ووایي دغه بل ورور ته به وخت ورکړو سو زاهد افغان په نوم باندې هغه ورور و دلته ښه هغه هم قطع سو نه نومان ورور ته مهرباني وکړه د تا نوبت ده مایک دې خلاص کړه ښه نومانه خو د تا غږ هم نسته ده دغه بارکزی راغلی ده زکیزی بارکزی صاحب ته دې مایک خلاص کړه مهرباني وکړه سلامونه وړاندې کوم جوړ په خیر خدای دې وکړي چې صحتمن یستئ ټول دوستانو سره چې ستاسو سره سټوډیو کې موجود دي او خدای دې وکړي چې موږ ته موقع هم پیدا شي چې بحث وکړو خبرې در سره وکړو ستاسو د سټوډیو د اصول په مطابق باندې مننه مهرباني ادب مو سره مخه مو سره ادف کمو بارکزای صاحب د موږ موضوع دغه داسې له کافر سره سي ملګرتیا کوي څوک او یا د هغوی قوانین په ځان مني هغوی قوانینو ته غاړه ږدي نو دغه د الله جل جلاله او د الله رسول سره د جنګ اعلان ده دغه مو موضوع ده او په دې کې ما دلیل ویلی ده نو اوس ته څه وایې په دې کې موږ وایو افغانانو ته چې 10 کاله هر څه وسول راځئ نور له دې نه تیسئ چې امریکا ته زارۍ وکړو یا ناټو ته زارۍ وکړو یا بل چا ته وکړو راځئ چې موږ او تاسې خپله اسلامي نظام ته یو نظام ته غاړه کېږدو سره کېږنو صلح وکړو دغه موضوع ده مهرباني مننه مننه معلومه شوله دلته خو په افغانستان کې څوک د که تاسو چیرې اشاره امریکا ته امریکا او افغانستان ته وي یا ناټو ته وي دلته خو په افغانستان کې څوک د امریکا او یا د ناټو د حکومت یا د هغوی د فکر او افکارو سره هم نظره نه دي یا د هغوی د پالیسیو یا د هغوی د ګټو دپاره نه جنګېږي که تاسو چیرې افغان حکومت ته اشاره کوئ افغان ولس ته اشاره کوئ دلته افغان حکومت افغان ولس افغان نظام په خپل واک په خپل اختیار کې دی په خپل اصول تر چوکاټ مطابق باندې خپل کړنې کوي دلته بارکزای صاحب دلته خبره دی دیموکراسي دی نظام ده د دیموکراسي چې کوم نظام چې اوس دلته ده دغه د اسلام سره خلاف ده اسلامي قوانين نشته پکې لازم دیموکراسي خلاف چې کوم نظام دلته تاسو یاستي یا خبرې پی کوي چې دیموکراسي نظام اوس فلحال تاسو په پاکستان کې یا په نورو هیوادونو کې یا د همدغه طالبان چې کوم څه راوړي دي یا څه غواړي لکه دوی مثال وایي چې موږ دیموکراسۍ ته به
ژمن یو بیان ازادۍ ته به ژمن یو. هغه موبایلونه چې په بغلان او قندوز کې ماتول نن د دوی سره په لاس کې دي، دا هڅه دوی په خپله ځان باندې مني. همدغه طالبان چې هم سبا که دغه حکومت کې ګډون کوي، د همدغه پالیسیو همدغه اصولو تر چوکاټ لاندې به ژوند کوي. داسې نه وي موبایل ګوره، خبره دلته د موبایل نه ده، یو وارې خو خبره د قوانینو ده، د قانون ده. او بل موبایل اوس هم طالب ماتوي، هغه موبایل چې څوک غلطه استفاده ورنه کوي، په کومه سیمه کې چې طالب ده هغه څوک ونیول شي. دلیل منطق باندې بغږیږو، هغه موبایل کوم موبایل چې دا آیا کوم موبایل چې ملا حیبت الله چالانوي هغه باندې ته خبرې چې هغه کې به کوم یو سکسیل یو شی په کې نه راځي، یو داسې یو عکس به پېنه راځي چې هغه د اسلام خلاف وي، نور خلک استعمالوي، ملا برادر استعمالوي، نور طالبان استعمالوي، د دې څوک تصمیم کولی شي؟ نه ګوره، دلته خبره داسې ده چې زه نه وایم چې موبایل کې به داسې څه نه وي، خو موبایل چې ته وستم ته یو شی اخلي ځان ته، دغه شی به ته د خپل ځان لپاره تیاروي، اماده کوي به یې، دې نه به ته هغه شی چې ته قصدن یو شی استعمالوي. مثلا ته غواړې اوس دا د ما او د تا سټډیو ده، دې سټډیو نه ما او تا د افغانستان په راتلونکي غږیږو بحث کوو، خو دغه سټډیو داسې هم استعمالیږي چې دلته یو څوک راولو هغه به سندرې وایي پکې، یا به یو څوک راولو هغه به پکې ګډیږي. دا د استعمال خبره ده، قوانینو خبره زه درسره کوم. دا نه کوم چې دلته موبایل زه اوم اس موبایل استعمالوم، کمپیوټر ته ناست یم استفاده ورنه کوم. دلته د موږ او د تاسې خبره ده، وړه خبره نه، د قوانینو د هیواد خبره ده چې په هیواد کې مو اسلامي قوانین نشته. کوم قوانین چې الله جل جلاله موږ ته ویلي چې باید هغه د مسلمان په هیواد کې وي. زه تا ته بل مثال هم نه راوړم. یعنی یو دقیقه زه رحمانه، یعنی یو دقیقه یو خبره کوم، یعنی ستا هدف دا دی چې په افغانستان کې اسلامي قوانین نشته دی، نه لمونځ شته دی، نه اودس شته دی، نه زکات شته دی، نه حشر شته دی، نه پنځه وخت لمونځ کېږي، یعنی هدف دی د خبرې څه دی؟ نه نه ګوره بارکزی صاحب، خبره به ځان پوه کوي، لمونځ اودس چې دا د اسلامي قوانینو دا خو دا مسلمان وخت چې لمونځ شته دی، زکات شته دی، هر څه نور څه غواړي؟ نور څه غواړي؟ نه دواړه به په نظام کې غږیږو. یو دقه په نظام، یو نظام ګوره، تا اول د نظام او د حکومت فرق وکړه. اول دلته راشه په نظام، یو دقه حکومت د نظام لاندې دی که نظام د حکومت لاندې دی؟ ګوره نظام چا جوړ کړی، حکومت چا جوړ کړی؟ ته دلته باید اول ستا سر خلاص شي. نظام او د حکومت فرق، نظام د چا د حکومت لاندې دی که حکومت تر نظام لاندې دی؟ ګوره دا حکومت څه، ګوره دا نظام څوک چلوي؟ زه تا د ته په خبره نه شولې. هله حکومت نظام، دغه نظام د حکومت لاندې دی که حکومت د نظام لاندې دی؟ نه دا نظام د حکومت د خلکو لاندې ده، چې دا څوک پکې ناست دي په راس کې. آفرین، داسې وایه چې په حکومت کې تغیرات راولو، چې د هغه حکومت تر فالسۍ لاندې نظام کې تغیرات راشي او نظام کې جوړښت راشي. داسې وایه چې په خبره باندې ګوره، دا ستا لایف ډېر خلک ګوري. هیله کوم، هیله کوم، غوږ نیسه ته، خو ماته غوږ نیسه بارکزی صاحب. ګوره زه درته وایم چې ته یو وارې خبره چې د قوانینو یي، دا په حکومت په دې خلکو پورې نه ده، دا د نظام خبره ده. نظم چی شته وایي؟ نظام چی شته وایي؟ دا نظام نوم خپله، نظام جوړول دا معنی. دلته خبره دا نه ده چې ما صرف له اشرف غني سره ده. زه درته وایم چې قوانین نظام په قوانینو باندې چې نظام قوانین دي نه یي، نظام دې نسته، نظم دې نسته، حکومت دې نسته، خو دا خو به قوانین جوړوي ورته. خو د تا په نظام کې، د تا په محکمه کې، د تا په هغه ځای کې اسلامي حدود نسته، اسلامي حدود نه دي عملي سوي. مهرباني لکه مثال، نظامي حدود کم، نظامي حدود اسلامي حدود، اسلامي حدود ګوره، اسلامي حدود دغه دي چې دلته حدود نسته. حدود دې ته وایي چې مثلا غله ته سزا نه ورکوله کېږي کومه چې الله ویلې ده، چې الله دې سره موافق یو. بالکل سره موافق، ته جګړه مه کوه، ته جګړه مه کوه، ته د نورو د ګټو د موخو د اهدافو دپاره مه جنګېږه. راشه زما سره په میز باندې کېنه، یو سکیجول به جوړ کړو، یو اساسنامه اصولنامه به د اسلامي چوکاټ لاندې جوړ کړو، په هغې باندې به کار وکړو. کله چې په یو سیمه کې، هیله کوم، هیله کوم، نه نه، ته چې ته لګیا یې، ته اوس د غاړې څخه نیول شوی، راوستل شوی، په زوره کېنول شوی، ته اوس په خپله لګیا نه یې. یو دقه، هیله کوم، هیله کوم، ګوره، نه نه، ګوره، زه ګوره، په خپله ګوره
ګور بارګزای دلته به داسې نه کوي چې ته به دلته له ځانه غږېږې کته کړی م ته مه غږېږه بیا ته راپورته کوم بارګزای صبر کوه له غاړې زه نه یم چا رانیولی له غاړې ته رانیولی یې ځکه یې ته رانیولی یې چې دا ملت یې وینې پنځه زره بندیان تا نه خوشي کول خو همدغه امریکا در باندې خوشي کړل مذاکراتو ته د تا اشرف غني نه راتو زه تا نه ښیم زه د تا دغه داتسې پې ولاړ یې دغه حکومت دې ښیم دا نه راتو خو همدغه امریکا راوست چا راوستو همدغه امریکا راوستو د صلح خبرې په 2008 کال کې تا نه منلې د قطر دفتر دې نه منو اوس دې څنګه ومنو اوس ته چا راوستلی یې که زه چا راوستلی یم خو ته یې تر غاړه رانیولی یې که قطر ته یې راته راوکي زه درته راوستلی خو زه به یې کابل ته په انټرکانټینینټل هوټل کې به یې درته کینولی وای تر غاړه به یې رانیولی وای خو تر غاړه یې ته رانیولی یې په الوتکه کې تیار راوستلې قطر کې یې راته کوز کړې داسې مه وایه چې ته یې تر غاړه درته نیولی یم بارکزی صاحب څه منطقي خبرې کوه زرحمانه ما درته وویله چې اول ځل کښې مې درته وویل چې خدای دې وکړي چې زما اوستا هغه بحث تر یو ځای پورې ورسېږي دا معنی له دې نه ورکوي هېڅکله یو څوک مه شکنجه کوئ او ستاسو ټول عمر دا کار دی چې خلک مو شکنجه کړي دي په یوه سیمه کښې ډار خپروئ یوه سیمه کښې خپل هغه امپراتوري خپروئ چې کومه ستاسې د زړه د خوښې امپراتوري ده دا امپراتوري ده ځکه که چېرې د ستا همدغه ځای نه مثال در کول کېږي که چېرې دا حکومت هم ستا په لاس کښې در کړلی شي ته به همدغسې امپراتوري کوې ته به همدغسې خپل خلک خپل افغانان به خپلې خبرو ته نه پرېږدي او پر سر به یې چړه کش کوي او ختمې دلته یو مثال شو دلته یو مثال شو تا چې سټوډیو جوړه کړې ده ته باید غوږ ونیسې ته باید غوږ ونیسې چې تا څنګه به دلته خبرې ته غوږ ونیسم خو ته غوږ نیسې ته خبرې بیا زه وخت در کوم زه خو مجبور یم چې کوز دې کړم مهرباني راځم په دې خاطر باندې ته د غاړې رانیول شوی ځکه چې ته شکنجه یې تهذیب یې ربړول شوی په خاطر د څه ولې شکنجه شوی ولې تهذیب شوی ولې ربړول شوی اول دویم آپشن په قطر کښې چې ته ناست یې ولې په افغانستان کښې ته نقشه نولې ولې په پاکستان کښې نقشه نولې یو ولې په تاجکستان ترکمنستان کښې نقشه نولې ولې په نورو هېوادونو کښې نقشه نولې قطري جغرافیه یو دقه راځمه دقه یو دقه قطري جغرافیه چې ده هغه ټوله د امریکا ته تصرفیت لاندې ده هلته فلحال د امریکا ګوره یو دقه مخته مه ځه لږ واوره لږ زغم باید ولرې دا چې ته طالب شې دا چې ته طالب شې زه به درته داسې نه دا چې ته طالب شې ته حکومت شې او زه داسې دا خبرې کوم ته به ما داسې چاړه باندې کش کوې او ته به چې نه نه دلته به بحث کوو د افغانستان په مسایلو باندې بحث کوي د افغانستان مسایل لکه زنځیر په یو بل پسې تړل شوي دي هغه جغرافیه کښې چې ته ناست یې کومه جغرافیه چې د قطر اشاره وکړله هیله کومه ادب نزاکت او نظم ډسپلین مراعت کوي ادب نزاکت نظم ډسپلین مراعت کوي تاسو وختي وویل چې موږ داسې یو نظام غواړو چې هلته جوړښت راشي کوشش وکړئ چې خپل په لایفونو کښې یو چا خبرو ته غوږ ونیسئ قطر ته اشاره تاسو کړل قطري هېواد چې دی 4800 کیلومتره مربع ځمکه ده هلته د امریکا ځواکونه پراته دي هلته د امریکا نیویسل پراته دي هلته د امریکا سپیشل فورسز پراته دي هلته د امریکا دلتا فورس پراته دي هلته د امریکا نور بهرني او هوایي ځواکونه پراته دي هغه د امریکا یو هغه جګړه ییزه ډګر دی چې د هغې سیمې څخه سوریا عراق افغانستان او نور هېوادونه کنټرولوي څنګه تا ته په هغه ځای کښې اډه در کول کېږي تا ته یو دفتر در کول کېږي همدغه یې دلیل شلو همدغه یې منطق شلو چې تا ته یې په خپله اډه کښې ځای در کړی دی تا ته یې په خپل یو دقه هیله کوم زه راځم در ته داسې نه شې کېدلی داسې نه شې کېدلی ته په خبره ګوره سر کښې وسې پوس کړم بیا وایې چې وخت مه راکوئ موږ سره داسې دوسې اگر چې د تا لایف کښې زه در څم اوله که له کنځلو نه له سپک توهین نه بل رقم را ووځم زما د خولې در ته کنځلې شوي دي تا نه دي کړې تا نه دي زه نه وایم چې تا کړي دي خو خیر مثال مې ته غوږ ونیسه زه خبره درکوم غوږ ونیسه ګوره ته وایې چې په قطر کښې امریکایان ګوره د ما هر څه چې ما دلته ګټلي دي که ته منې که نه منې دا ما وچ کلک په زور ګټلي دي که له امریکا نه مې ګټلي که له هر چا نه که د هغه له مزدور له غلام نه مې ګټلي په زور مې ګټلي دي جهاد په زور د الله جل جلاله په نصرت ګوره زه درته وایم په قطر کښې چې د ما کوم مشران ناست دي دا له امریکا سره اسیران وو ما د امریکایي اسیر ونیو په هغه په بدل کښې مې دا ورنه راخلاص کړي دي او نن مې په میز ورته کېنولي له هغوی سره څو دې راخلاص کړي څو
سو آیا اوس په ګوندنامو کې څوک بندیان دي؟ اوس په ګوندنامو کې څوک بندیان دي؟ هغه ول نه راخلاصيږي. هغه هغه به نه راخلاصيږي خو ما خپل چا په تبادله به هغه کسان راخلاص کړي او چا په تبادله به هغه کسان راخلاص کړل. دا دا هغه ستر چې هغه تنه د پکتیکا کې سنیوالای او هغه ستر په تبادله کې وو کسان را خلاص ولا هغه وته یعنی یعنی د یو کس په تبادله کې وو کسان را خلاص کړل. بالکل مې را خلاص کړل. بالکل مې را خلاص. مننه مننه مهرباني وکم. و په دلته ګوره اوس خبره دغه د شدت زور یا قوت یا بل خبره چې تو وایې دا موږ هر څه په خپل زور کړی دا د جهاد زور و دا دې مجاهدینو د قربانی زور وکنن ماته دفتر را کوي کنن نه ماته را مذاکرې تکینی که هر څه ته په 2001 کال کې دوی طالب ته صرف دوه اپشن ورکړي وو یا زندان یا ورسره کېدل بس بل هیڅ شی نه وو او نن له طالب سره دوی بحث وکړو 48 میاشتې امریکایانو مذاکرات وکړل بالاخره یې د دې وطن د اشغال د ختمولو توافق وکړو نو اوس راغلم تا ته ته وایې چې زه ته رانیول سوی دغسې زه وایم چې ته رانیولی که ته د خپل واک وای تا به اوس نه ما سره خپله په خپل واک فیصله کړې وه خو ته د خپل واک نه یې بندیان دې تر هغه نه خوشي کول تر څو چې امریکایانو ورته ونه ویل یوه فیصله هم دوی په خپل زړه نه شي کولی که یې کولی سوای اوس به په افغانستان کې صلح راغلې وه زه تا ته وایم اسلامي نظام غواړم ته مشکل ورسره لرې زه درته وایم چې د تا نظام چې دا جوړ ده دا نه ختموم په دې کې زه اصلاحات راولم په دې کې مشکل څه شی ده ته مشکل لرې په دې کې چې اصلاحات دې رانیسي په دې نظام کې مهرباني بارکزای نور وروڼه مې انتظار دي او راځم هیڅ وخت چې په کوم بلډینګ کې ستونزه وي په کوم حکومت کې ستونزه وي په کوم نظام کې په کوم چشي کې ستونزه وي د هغې د جوړښت دپاره هر هغه څوک چې کار کوي موږ ورته لبیک وایو هرکلی کوو اما د جوړښتونو هغه خپله لاره باید سړی وګوري چې په کومه سیمه کې چې جګړه وي هلته وژنه وي انتحار انفجار وحشت بربریت وي هلته جوړښتونه رامنځته کېدلی نه شي یو مسله شوله دویمه خبره دا ده په دې اساس باندې که تاسو وویل چې دا د امریکایانو په زور باندې دا بندیان خوشي شوله او موږ د امریکایانو واکو دلته دا نن چې په هلمند کې کندهار کې او نورو ځایونو کې چې دغه طالبان په دا سرو ویشتل کېږي آیا دا هم امریکایان ورته وایي چې ویولی یا که افغانان ولي یو مسله شوله خو دا موږ خپلواک یو خپل اختیار باندې یو هر ځای کې مخکې مو غوښتله چې وینیسو بندیان یو که افغانستان حکومت ته ورتسلیم کړو د افغانستان زندانو ته تسلیم کړو هلته چې مو وکتله چې په دې باندې معاملې کېږي بعضی کړی شته دی چې د افغانستان د ولس د افغانستان د ملت د افغانستان د وسلوال فوج په سر باندې معاملې کوي زه نه وایم چې په ټول حکومت کې به ټول ښاغلي کسان وي ټول به شاغلي وي او ټول به د افغانستان ته ژمن وي ځکه چې په دې افغانستان کې د مجاهدینو څخه رانیولې ګرد طالبانو د حکومت پورې په افغانستان کې د افغانستان د ولس دپاره د افغانستان د شرطزۍ دپاره د افغانستان د جغرافیې دپاره چا کار دی کړی ځکه نه دی کړی چې شپږ کله د طالبانو حکومت پر دې افغانستان کې دوی څه وکړله خو د پاکستان پالیسۍ دلته عملي کولې د پاکستان سټراتژۍ دلته عملي کولې همدغسې د مجاهدینو حکومتونه هم د پاکستان سټراتژۍ دلته عملي کولې او د پاکستان د مخو د اهدافو دپاره استعمالېدله داسې کسان اوس په حکومت کې موجود دي او هغوی اوس هم د خپلو بادارانو دپاره کار کوي دا نیمګړتیا زموږ په حکومت کې زموږ په نظام کې شته دی چې موږ ځای ورکړی دی د یو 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 سیستم روان دی اما خبره دلته دا نه ده چې امریکا نه بارکزای ګوره ګوره ټول غلام ده نو یو چا جوړ کړی یو ملک وي هغه به نو څنګه غلام نه وي ته ماته وایې چې والا یو څه کسان دي پکې له سره تر پایه ټول غلامان دي ټول راوستي امریکا دي عسکر ته د معاش او هر څه امریکا ورکوي بیا ته د کندهار او د نورو سیمو خبرې کوې ګوره که طالب 15 وژل کېږي ته خبر نه یې د تا عسکر 15 وژل کېږي موږ دغه وایي چې راځئ دا خبره دغه د کبر او د غرور خبرې چې موږ یې نه کوو تاسې خو یې بیخي مه کوئ ځکه چې تاسې وژل سوي هم زیات یې تاسې هر قسم سوي زیات یې خاوره هم د تاسې له لاسه ډېره وتلې ده دا په دې خاطر چې د تاسې غلام وای که غلام نه وای په علامه باور وای په علامه یقین وای والله بالله چې اوس به په افغانستان کې تاسې کامیاب وای یو طالب چې صرف موټر سایکل او یو کلاشینکو په لارو تا سره بې 52 بې پیلوټ الوتکې هر قسم وسایل ډالر پیسې د ټول امریکا درکول بیا هم تا طالب ختم نکو تا طالب ورک نکو هغه د کندهار په دروازه کې نن در سره جنگي کې ساتو ډیر شاغلی ځای ورته وای ساته مې طالب په سر سر ویشتلی زه دا وایم چې د سر ویشتل د حل لاره نه ده د سر ویشتل که د حل لاره وای نو نن به دغه د زه تا ته وایم ته اوس په یو بل هېواد کې ناست یې د څه په خاطر
خو نه بتلی دا هیواد به دې نه پرېښودلی په دې هیواد کې به اوسېدلی دغه د حل لاره نه ده او نه تر اوسه پورې دغسې سوي دي چې طالب دې چېرته تر عسکر زیات وژل سوی چې طالب پنځه وي عسکر پنځه ویشت وژل کېږي خو د موږ زړه پرې بدېږي ځکه دا افغانان دي د خاورې دي موږ وایي چې دلته صلح راسي امن راسي د ما موضوع چې ده هغه دیني موضوع ده ته د ما موضوع ته نه راځې ته ما سره نور بحث کوې هغه هغه بحث داسې پخوا تېر سوی زړې خبرې دي زه درته وایم هسې له کافر سره ملګرتیا کول دوستي کول دا د الله او له رسول سره د جنګ اعلان ده ته ماته په دې کې څه وایې یعنی ستا هدف دلته دا دی چې دلته کوم وسلوال ځواکونه تاسې په شهادت رسول دي د دې ټولو باندې خاوره واړول شول او من الله توفیق طالبان راغلل او هر څه ورته تسلیم شول یعنې ستا هدف دا دی ګوره ستانکزه بارکزیه اصلي خبره داسې ده چې ته وایې د زور که دې نه که د زور خبره سي نه نه یو خبره ده دلته دا دی دغه ځوانان چې دلته هر ورځ قرباني کېږي د طالب په مقابل باندې چې فالسي د طالب د فالسي د طالب پاکستان راوړي دغه ځوانان به سبا د طالبان خبره ختمه خبره ختمه نه زه درته وایم چې قرباني سوي دي ته قرباني ورته وایې زه درته وایم چې دا په غلطه لار کې وژل سوي دي ځکه زه قرباني ورته وایم ګوره ستا نورو خبرو ته زه راځم ځکه زه ورته قرباني وایم چې خپل پل نه ړنګوي خپل سړک نه ړنګوي خپل پلچک نه ړنګوي خپله مدرسه نه ړنګوي خپل عالم نه وژني خپل وسلوال فوج یو لکه هیله کوم ګوره خپل پل نه وژني خرابوي خپل سړک نه ړنګوي خپل خپل دا بحث نه ده چې یو سړی پوره وطن ګوره بارکزیه ته ځان زه څه وخت درکومه ته ځان نه بیخي داسې یو څه وایې یو سړی چې خپل وطن خرڅوي خپله خاور خرڅوي خپل ناموس خرڅوي دا خاوره یې ټوله خرڅه کړه دا وطن یې ټول خرڅ کړو نو هغه بیا پل په دې باندې څه معنا لري چې تا کندهار دغه پکتیا دغه ټولې سیمې دې په امریکایانو خرڅې کړې امریکایان دې په خدې خاوره کې پراته وو دا تا خپله وظیفه ورسره کوله ته بیا د وایې چې دا پل نه ورانوي دا نه ورانوي چې یو سړی ټول کور خرڅوي راځي هر څه خرڅوي نو هغه بیا په کور کې یو دروازه د دروازې به هغه خیال ساتي هغه به احترام ساتي چې دا ولې نه ورانېږي خو دا پل او دا وطن دا هر څه تا خراب کړل دا خاوره تا خرابه کړه دا خاوره تا په امریکایانو خرڅه کړه ته دلته اوس وایې چې ولاد ما اردو دغه ده طالب په دا سر سر ګوره ته خبر نه یې تاسې دومره یو بې خبره خلک یې چې د خپل عسکرو حال دې وګوره پرون بله کندهار کې څومره کسان تسلیم شول څومره کسان بیرته همدغه طالب خپلو کورو ته ولېږل همدغه تاسې غولوي تاسې ورته وایي او تاسې ګرم نرم ناست یې او دوی دې بس هلته وژل کېږم قرباني کېږي هر څه چې کېږي هغه ده راځئ دلته زه درته وایم چې د کفر ملګرتیا چې څوک کوي هغه د الله او له رسول سره د جنګ اعلان کوي د کفر قوانین چې څوک مني هغه د الله او د رسول سره د جنګ اعلان کوي ما تا ته د ډیموکراسي خبره وکړه تا له ما سره هغه ثابته نه کړه نه له ما سره تر بحث کولی سي ته ما ته بس داسې یو څه وایې چې هغه زر وارې درته تېر سوي دي زر وارې تا دا بحث کړی ده دا خو نه ده بحث راسته ته ما ته ډیموکراسي ثابته کړه ووایه راته چې بالکل دا په قرآن او په آیات کې راغلې ده دغه ده چې زه بحث در سره وکړم مننه دغه بل ورور ته به وخت ورکړو دغه وروڼه ډېر افغان میډیا د کچ شه د ما افغان میډیا وروره مهرباني افغان میډیا مهرباني وکا بدری صاحب ته نو ورونو ته وخت ورکوا غا کور باندې مهرباني افغان میډیا غا مولره مهرباني وکای مایک مخلص کی وروره